منکر دی راشی مطلب می داد چې دلبر دی راشی سامی وزی چې پارام وزی د قبر جن لالی خبر دی راشی د ژوندون د چار وته یم مالک مرګ راځي مزر دی راشی ګل ځواني می انتظار خوړ او زما ورک شوی مسافر دی راشی او زما شوخی زما په ذات کې کې د کپاختر راځي اختر دی راشی ژوندې ابید بمړ وستا لغه باور می نشي ک باور دی راشی او یو خبر استاسو په دای کې راولم چې زما د کتاب مخکته ډیر زر ان شاء الله پر روانې فور پر زما کتاب راځي عبید ملنګ که په ژوند کې ازادي خنه وي زهر بنس که په زندان باندې سوفات د مینې دوه درې شیرونه ته موجه ما لالا ولال دې بخن والا چې زما استاد تر منځ خولي تزاد ولي دې خانه خراب شو په تا پسې برباد ولي دې چې په تاریخ کې د خپل نصاب وسته یې زما په وینو بیا آباد اسلام آباد ولي دې چې ښه خبرې چې د خپل زونه نه نرمېږي عبید ملنګ بیا په جبه دې پنجاب بادار دغه یو جواب در نه پجار غواړم زما د هر ارمان د سر قاتل آزاد ولې دي زما د قام مولا ملک او خاغلی خانه ژوندې احساس ژوندې زمير دی ورو خاغ ولې دي ډیر چاپ بگوی دکی کچی وار ہم رانے گئے مننا اخبرو
بچول می درې زر پټکل ابي دا چې پاکستان خرڅ کما داسې بازار خورانه یو شي.